الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لبيغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرة بيندو أو په هغه سلسله کې د نهم کال واقعات بیانېدو. د نهم کال په واقعاتو کې لویه واقعه هغه ده چې هغې ته د تبوک غزا ویل کېږي، غزوت التبوک، د تبوک غزا. نو د هغې په باره کې ابتدایي خبرې هم شوې وي چې په څه طریقه باندې دا لخکر تیار شو، اولی یعنی اولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اراده وکړه چې تبوک ته لاړ شي. او دغه شان بیا په لاره کې ډیری خبرې راغلی وي او ډیری پیښې را پیښې شوې وي چې هغې ته اشاره شوې وه. او د تبوک د غزا په باره کې دا زموږ دریم بیان دی. نو کمی خبری چی پاتی دی او کمی مسئلی چی پاتی دی اگر انشاءاللہ پا ننوی بیان کی پورا کوو دا اللہ پا توفیق سر. مگ دا خبر ذکر کردی و چی مسلمانان پا سی طریقه بندی تبوک تا ورسید او پا اگوی بندی چی کم سخت تیرشی و او کم لوگ او تند پا اگوی بندی را غیلی و اگر وضاحت شی و مسلمانان چی کل تبوک تا ورسیدو نو الته چې کوم چینه د تبوک پای کې ډېرې لږې اوبه وي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې وه چې انکم ستأتون غدا انشاء الله عین تبوک، سبب تاسو د تبوک چینې ته ورځئ. خو که څوک تاسو کې هغه اوبو ته ورسېدو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي زموږ نه مخکې فلا يمس من مائها شيئا حتى آتي، کسوکم ورسی دغه چینې ته د تبوک دی چینې ته نو اوبو له به لاس نه وړي چې څوک پورې زه نه یم راغلی، اوبو له به څوک لاس نه وړي. دوه کسان مخکې شوي وو، دوه کسان تلي وو، هغوی ته اوبه مسکلې وې. بعضې روایتونو کې داسې راځي لکه ابن اسحاق چې کوم روایت راوړی دی په سیرت کې، پای کې دی چې بعض منافقان ورته ورمخکې شوي وو او هغوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره ونه منله او د هغه چینې نه اوبه هم وڅکلې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر سخت ورټله هغوی چې کله ورته پته ولګېده چې دوی د اوبو له لاس وروړی دی او څکلې هم دي، نو ډېره سخته رټنه ورته وکړه او څه چې الله غوښتو هغه ورته ووایي. بیا د ملګرو ته ووایي چې تاسو له دې نه په چنګونو کې د اوبه لږې لږې رالی، نو خو لږې اوبه وي، ډېره کمزورې چینه وه. نو صحابه کرام لږې لږې اوبه راغستې تر دې چې څه اوبه جمع شو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه اوبو کې خپل مبارک مخ وینځو او لاسونه یې وینځل او بیا پکې ورواړولې د اوبه. نو هغه چینه اوبه ده او سمه اوبه ده او خلکو ته اوبه وڅکلې، دومره یې وڅکلې چې د ضرورت نه زیاتې اوبه روانې وې دغه شی. نو په هغه ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ته ویلو معاذ بن جبل رضی الله عنه، دا موږ د قیامت علامات چې کله بیانول هلته موږ دا روایت ذکر کړی و. دغه ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم معاذ ته ویلو و یوشکو یا معاذ ان طالت بک حیات، معاذ که ژوند باندې ژوند اوږد شو او پاتې شوې ان ترى ما هاهنا قد مولي اجنانا، دا لقب ته وینې دا به ټولې تکې شنې شوې. نو موږ دا نښې ذکر کړې وو چې د قیامت په علاماتو کې یو دا ده چې تبوک ځمکه به څه شي تکې شنې شي، او دا نښې تقریبا راښکاره شوې ده ځکه چې اوس د سعودي عرب غټې مزرې او ډېر غټ غټ باغونه دا په تبوک کې دي او د تبوک خوا او شا کې دي. نو دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ځای کې کړې وه.
او یو روایت کې دیسی رضی چی لئین بقیتم او من بقی منکم کتاسو کی سک پاتی شو کنه او جوانی اوگه دو نوی بنی چی دا لقب طور تکش نشی وی نو دکه تین که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرده کله چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و ملگری تبوک تا ورسیلو دا پیغمبر دا پار حلتی و خیمه و لگی دا ناستی یوزه جوڑ شو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خودبه اکڑا و دیر ناشنا خودبه اکڑا دیر جامع خودبه اکڑا و لند خودبه اکڑا او پایی که فضیلت لکه عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ مانا نقل دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا خودبه کی کمی چی تبوک کردی و پایی که دا آغا سری صفت او مقام او شان بیان کو سوک چیل اللہ پلار کی جہاد کئی او دا دید پارا لکه روایت که رضی وی علا اخبروکم بخیر الناس و شر الناس پا خلکو که غور انسانان دا تو نخیم او پا خلکو که بدترین غور آگه ده چی دا اللہ پلار کی وطه جهاد لا او خپل اسی زن سر ویسته یه زن سر اوخ ویسته او علا قدمیه یا پا خپل اخپو بانی روانی حتی یعطیه الموت دی چی مرگو لرش دا غور انسان ده وی دا فضیلت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دی انسان پا دیزی که پا دی بینی چی ردوی جذبه سیشی اگه دا اوچه تشی د غربت په حالات کې غوی راوتی دی او په دې سختو حالاتو کې راوتی دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د خطبه کې د قسمه خبرې وکړې هیڅ د غوی هغه جذبه راوچته شو او تازه شو دی خطبه سره او دا وته وی چې په خلکو کې بدترین انسان هغه دی و ان من شر الناس رجلا فاجرا جريئا يقرأ كتاب الله ولا يرعوي إلى شيء من او بخلقو كي بدترين انسانا غده چه ده الله كتاب الولي او ده الله كتاب نده يرن آخلي ده سنه چه منا کرده الله چه ده سنه منا کرده اغينا منا کی گنا يعني يري گنا ده قرآن اسی بس تلاوت كي لگا ده نو دیزی که زمان دی پارم یاره چه دی قرآن نا فایده غست پکار چی لکه بعضی روایتونو که دیسی رازی وی یو سره با قرآن وی و قرآن پی لعنت وی یو سره با قرآن وی و قرآن پیسه وی لعنت وی دا سومه دی یاری خبرت یو سره قرآن وی و قرآن پی لعنت وی و دا سوک دی چه قرآن وی و قرآن پی لعنت وی خود دا گده کن کم چی پی عمل نکه قرآن کریم د نزول او دنیا ته د رکوزیدو لوی مقصد د هر څه نه مخکې هغه په دې باندې عمل دی صرف دانه چې په خوږ اواز کې تلاوتونه کوه او یا محفلونه پې ګرموه او یا پروګرامونه پې شروع کوه دا دی پا دا فایده مخیطره لدی پروگرامونو پا دی ابتدا که گوره دا قرآن ویل دم نده ایسابیت نی صالف صالحین نو پا یوزی که نی ایسابیت چاکوی با پروگرام شروع کنو پا اولا که با قرآن وی هنی ایسابیت دا گوی نه نو قرآن بیده که برکتونو دا پار یا با بیٹکونو که لگه دلی پا دیوالونو بنده یا پا دکان که زورن کرده یا پا اوتلو که لگه ولی یا او یاد اگر ختمونو لئے ساتھ لئے بس دی قرآن کی دیس ہے دی کی سوچ او فکر او عمل دی ندر خلق لری دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا خطبہ کی دا خبر اکڑا جی دا سڑے بدترین انسان دے شر دے پا دی سڑی کی چی قرآن وی او قرآن کی چی کم یر دا آگی سر دے نیری دی جہنم بارک آیتونا وی نیری جہنم نا عذاب بارک آیتونا وی نیری اللہ نا یہ را پزلکی نرازی نو دیر ناشنا خودبہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا تبوک کی کڑو چرا غیسر دا ملگر و جذبہ او ایمان دیر شیو
تبوک کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شل ورځې تیرې کړي دي او دا راجح قول همدقه دی او په دلایلو په رڼا کې مضبوط قول چې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم په تبوک کې شل ورځې تیرې کړي او دشمن سره ملاقات نه دی شوی. په دې شلو ورځو کې دشمن سره ملاقات نه دی شوی چا پسې چې تله. نو دغه دوران کې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بعض کسان په دې قبایلو پسې لیږل, کم قبایل چې د شام په دې اطرافو کې اوسېدو هلته چې کم نږدې وو په هغو پسې به یې لیږل او رساله هم لیږلې وه هرقل ته د روم مشر ته رابشي انشاءالله د هغې تذکره او سمه یره د دشمن په زړه کې ناسته وه د خوشه چې کوم خلک وو کوم چې د رومیانو سره ملګري شي وو د هغوی په زړه کې سمه یره راغلې وه چې یاره مسلمانان خو دیزې ته راورسېو د هغه مدینې نه راپسې دلته راغلو. نو دومره جرأت په هغو کې نه وو چې مسلمانانو ته مخامخ شوی وی. په دغه دوران کې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښه ټیټ چوکیداری کېده. لکه روایت کې راځي چې کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم تبوک په دې سفر کې چې کله به د شپې مونځ کوو یا سجدې کې به ولاړو نو شاته پسې کسان وو هغوی به چوکیداری کوله. او دا صحابه کرام هغه چوکیداران نه دي چې عام چوکیداری کوي, دا هغه کسان دي چې د دوی بدن که ټوکړي ټوکړي شي هو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ته څوک نه پرېږدي, دا هغه انسانان دي د دوی د بدنونه د ایمان نه ډک دي. او چې کله ایمان په سړي کې او بیا ورسره بدني طاقت وي نو هغه بیا ناشنا زور وي. صرف په دې کارونه نه کیږي که نن سبا باډي شي نو نن سبا خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلي که نو قیامت ته به نږدې په خلکو کې سوربوالی عام شي اکثرو دې سټونو ته چې ګوري نو ماشاءالله. صرف په دې خو کار نه کیږي یاره زما باډي غټه ده او نه, اصل ایمان په کار دی. اصل زور د څه دی؟ هغه د ایمان زور دی, هغه د ایمان طاقت دی. صحابه کرامو سره دغه طاقت هم وو او بدني طاقت ورسره وو او چې کله دواړه طاقتونه یو ځای شي نو هغوی سره به ناشنا طاقت وو. په دغه دوران کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو له یو بل خبر ورکو او هغه دا په صحیح بخاری سی مسلم کې دا روایت دی د ابو حمید الساعدي رضی الله عنه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو حمید وی چې کله موږ تبوک ته راورسېدو نو پیغمبر وی چې اما انها ستهب الليله ریح شدیده, د شپې به سیلۍ راځي خو سمه تیزه سیلۍ به راځي, ډېره تیزه سیلۍ به راځي, نو څوک به په تاسو کې پاسي نه ګورئ, د شپې به پاسي نه, او که د چا سره سورلۍ یي نو ښه مضبوطه دي وتړي, لکه چې د شپې به سیلۍ راځي او ډېره زورور سیلۍ به راځي, او په هغه شپه باندې سیلۍ وچلي او څه بل شان سیلۍ وچلېده. یو سړی پکې راپاسېد, پیغمبر ویلو پاسېږي به نه, یو سړی پاسېد او دې سیلۍ چې واغستو نو د تی طرف ته چې کوم غرونه وو هغه غرونو منځ ته یې ورغزار کړو هلته مړ شو. ویل به ځان سره د سیلۍ په هغه ټایم راغلی وه. بعضې روایتونو کې دې سره ځي چې له دوه کسانو د بنو ساعده خاندان دوه کسان راوتي وو, یو خپل حاجت دپاره وتی وو او د هغه بل نه سورلۍ ورکه شوې وه او دواړه مړه شوي, یو د حاجت دپاره ووتو د شپې او هغه دویم د سورلۍ د لټون دپاره وتی وو او دواړه مړه شوي دي. په دغه دوران کې یو بله خبره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په تبوک کې چې کله اودس کوو چاردام به کوو نو هر اندام به یو پیرینځو, لکه دا روایت امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی, امام ابن ماجم راوړی دی, عمر بن خطاب رضی الله عنه روایت دی وی چې رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم فی غزوة تبوک توضأ واحدة واحدة
ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ادھر ہو چی ده تبوک ده غزا پا دوران که بای چی کل چاردام کون اندامونو بای یو پیرینزل ده دین یو اهم مسئله رو تزمون ده سیرت دی سنیده چی گوله منگ بیانو روانو مخی زمان حتی لوسا کوشش یو خو زمان کوشش تای چی اکثر اغا واقعی او پیخی چی ده تیم کرا پیخی شیو اگر جمع کوم چی ده ملگرو تا بیان شی بید اگه نفایده که مونگ تی سفایده ملاوی نمونگ دیسیم که ورشو چه تبوک ده غزا سیرت بین که ده خبری ده بکی سر زیکر نش سیلی رالا یا او دس یو یو پیرکو یا نوری مسئله برش خدا ده فایده ده پاره زیکر که چه صحیح معنو بندی یو سره ده پیغمبر پا سیرت بندی پوش ده غیر ده پاره ده محنت و کوشش که نو دین ده مصدر وو تا امام ترمیدی رحم الله زیکر کردی ده کنه چه او دس دا عام علماء دا مذهب ده او دا قول ده چه او دس او چاردام یو یو پیر کولو سرکی یو یو اندام هر اندام چه یو یو پیر وینزی بس چاردامو شو او دو پیری غورده ده یونه او دری بیا دیر غورده او دری نا اخوه سنیشتی او روایت که رئیسی چه ده دریو نوالو فقط تعد و ظلم اگر بیا دا حدود نواری دا ظلمی اوکو ادریو نبر ظلم دی نو واجب چی پاگی سر کار کی اگر سو پیری دی اگر یو پیری دی بید اگر دو گوار دی او بید اگر دری گوار دی چی هر اندام دری پیری وینزی او دا مسئله یاد که چی هر اندام دری پیری انزل ثابت تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاردام کرده و هر اندام بگی دری دری پیری انزلی او دو دو پیری تیم ثابت تی او یو یو پیر تیم ثابت تی او گرد ور تیم ثابت تی نو طول جایز تی گرد ور مانه ده چی یو اندام سره دو پیری وینزی بل دری پیری وینزی بل یو پیر وینزی نو دا چاردام اون سیده دی که سحره جنش تی دا تبوک دا سفر پا دی موقع بندی عوف ابن مالک الاشجعی رضی اللہ عنہ وی پس ای بخاری که در ویدشتی امام ابو داود را وڑے دے امام ابن ماجم را وڑے وی دے تبوک دے غزا او دے سفر پر دوران که ویزد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتر عالم وی تبوک کیو منگا وہو فی قبت من ادم دے سرمنی و خیمہ و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاگی کے ناسو وی ما پی سلام واچھا وما لے سلام جواب راکو وی بی ما توی چی رننوزه وی ما توی چی طول وی چی او طول رننوزه وی بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما توی چی اعدود ستن بین ایدی ساعة شپگ نخی قیامت نمخ کی ایدی ساعتا او دا مو زکر کردی دی قیامت علامات چی مو زکر کول او دا حدیث ومال تا دیر بینو اعدود ستن بین ایدی سا اگر دا زیو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عوف بن مالک تا دا خبر کردی و نو یوی و تا دا ذکر کردی و موتی زمان مرگ دا دا قیامت پر نخو کیاو نخواد یو روایت کی دیس رازی امام بن ماجر آوڑے امام بن ماجر چی کم روایت آوڑے بکیو سر دا الفاظ تی عوفوی چی دقی که زی سخ غم جنشون دی خبری سر چی کلی پیغمبروی چی زمان مرگ نو بسوی زمان طبیعت سم خراب شو دویم فتح بیت المقدس فلسطین فتح که دل او دریم عام تعون برازی او دیر خلق بپایی که وجلی کی مرکی گی بپاکی او غد تعون اشاره ده تعون عمواسته موزیکر کرده والت ده ده عمر بن خطاب رضی اللہ با دور کرا گلو اتلسمه هجره ایکی پا زرگه او خلق پا دی کمرا شیده لولو صحبه کرام پا کمرا شیده ندریشو سلورم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مال با دوم ردیرش چی او سڑی تا با سل دینار ورکڑیشی اگا بیا مخاپای چی ردین اڈیر وی او دیسی شیو دا عثمان رضی اللہ عنہ پا خلافت کی
سوشو سلور بينزما يو فتنة برازي عام فتنة چه دا عربو يو كور بنا پاتكي مگر دا فتنة بوتورنا نوزي شپغم دي حدیث کی ذکر شیری جی بیا بتا سو صلح کوي رومیانو سره نصارا سره او غوی بتا سره غدر کوي اتیا جنڈی بد ابو سری رضی اللہ بتا سو بسی جنگلا او د هری جنڈی لاندې ب دول زره کسایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عوف بن مالک ته الته دا خبره ذکر کړو دکه موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ته پوښوم شیو چې یو سړی مونږ کوي د پسې مسلم کې د حدیث دی عائشه رضی الله عنها وی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم سئل فی غزوه تبوک عن ستره المصلی چې مونږ کوونکي کله مونږ کې ځان ته سترې خو دي سترې مسائل مونږ ځان درسونه کې بیان کړي بلوغ المرام مشکات عمده الاحکام هل تمو ذکر کړی دی چې دین اکثر خلک نه دی خبر د سوتری د مسایلونه نو سوتری خو د لازم دی خو د پیغمبر نه دغه دوران کې تپوسو شو چې د سوتره به څومره اندازه کې دنګي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی کمؤخره الرحل رحل کی جاوی ته وای پالنګ چې په اوخ باندې لپاس پروت یو به بسړی ناشي نو د دې د شاته لرګی چې کم ته ډډه لګي چې د دې په اندازه کې دم د تبوک په دې موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړې وه دغه ټیم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو بل مسلم ملګرو ته بیان کړې وه د طاعون په باره کې طاعون هغه بیماري چې راشي په خلکو باندې نو عام خلک د هغې دلسه مري د طاعون وي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اذا وقع الطاعون بارض وانتم فيها وانتم بها کله چې په ازمکه باندې طاعون راشي او تاسو په ازمکه باندې فلا تخرجوا منها دا غینه بنوزه واذا وقع ولستم بها فلا تقدموا عليه او چې ازمکه باندې طاعون راشي او تاسو په کې نه نو البته بنور نه نوزه چې د باندې رالی تختی بتی نه او چې نه و راغلی بل ځای کې ونو هلته به ځي نه ګوره شریعت څومره حفاظت کړی زمونږ بعضو ته نن سبا ته به چې د ایمان دي چې د غره په شان ایمان دي که ته ورته د کرونا باره کې وایي چې دې باره کې احتیاط او خصوصا په اوله کې چې کله دا بیماری راله حکومتونو به نصیحتونه کول او دا کوي او دغه کوي نه نه د په شریعت کې شتي په الله توکل کوه او ګرځوي نو بیا خو دلته پیغمبر موږ ته توکل خلاف خبره کوي ولیعاذ بالله پیغمبر وایي چې کوم ځای کې د بیماري نو مور نه نوځه او خو توکل خلاف شو دغه بیا چې دی چې ایمان د غره په شان دی ورته وایي دلته بس کې ورنه نوځي به څه به کې مرګ خو جوړ خپل نیټه ده مرګ خپل نیټه ده یو ګاډي ته ور مخامخ څه دنګ روډ ته بلډینګونو ته خېجه کتره دنګ او توکل مې کړې په الله باندې جذبات خبرې نه دي درې جذبات خبرې هڅه ته احتیاط کوه احتیاط کوه بیماری ده ډیر ملاوي ډیر ملاوي ده داخله مړوي ده ته دا څه خبرې چی شو په الله باندې ایمان بسې په ځان دبه کې اوس پیغمبر څه وایي چې کوم ځای کې طاعون وي دغه ځینه مه وځه ولې مه وځه چې نور چاته ونه لګي نقصان ونه رسي اوس پیغمبر باره کې څه وایي پیغمبر وایي مه وځه نورو مسلمانانو ته نقصان ونه رسي او که یې نو مه ورځه ځان ته نقصان مه ورکوه دا د پیغمبر نصیحت دی نو چې د بعضو دا اکثر دا ګرمې خبرې چې کوي دوی د دین نه خبر
دوی د دین نه د دین نه خبر صرف بس هسي هغه سرسري مسلې اورېدلي او فتوی به لګوي په یو ځي باندې په بل ځي باندې دا څنګه او دا ویلې او دا ایمان چی شو ایمان لا ته به ترې لږ احتیاط کوه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا ضرر ولا ضرار مزان له نقصان ورکوي مو بل له نقصان ورکوي. زمونږ شریعت الحمدلله زمونږ د مال حفاظتي کړی دی, زمونږ د نفس حفاظتي کړی دی, زمونږ د عقل حفاظتي کړی دی, زمونږ د نسب حفاظتي کړی دی, د دې هر څه حفاظتونه یې کړي دي, زموږ د دین حفاظت یې کړی. نو دین خو انکار نشتی, خو منو چې تقدیر کې صحیح هغه به کی خو موږ به اسباب لټو. څه به کوو؟ اسباب به لټو. دا چې تقدیر کې توکل په لوی الله وردانګه, الله موږ له عقل له کړی دی موږ یې پوه کړي یو چې توکل به کوئ په الله باندې, د هغې سره سره به اسباب لټوئ. څه به کوئ؟ سبب بلټوي. او یو سړی چې د توکل د رزق په دې باب کې دیسې ونه کړو, مزدوری له کله به سعودي عرب کې پروت وي او کله به په کویت کې او کله به په دوبۍ کې او کله به په امریکا کې او کله به برطانیه کې, لکه چی شو ستا که توکل؟ ته چې په الله باندې توکل پکار دی, خو توکل که کور کې به رزق راځي که نه؟ نه وي توکل هلته به وي توکل به کوي, خو اسباب خو به لټوي که نه؟ خو دغه خبره مونږ کوو چې توکل سره اسباب دي. توکل سره څه دي؟ اسباب دي. خو دا عقیده به ساتي چې د اسباب هم الله جوړ کړي دي, دا به سره عقیده ساتي. تبوک همدغه دوران کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تبوک کې و, خو شل ورځې و, ډېرې ورځې و, الله سبحانه وتعالی پیغمبر صلی الله علیه وسلم له 15 خبرې ورکړې چې د هغه نه مخکې یو پیغمبر له نه یې ورکړې. امام احمد بن حنبل رحم الله دا روایت راوړی, امام طحاویم راوړی چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم تبوک په دې سفر باندې و او هلته تبوک کې و, نو یې مونځ وکړو د منځ نه بعد دې ملګرو ته مخ راواړه په یو موقع باندې, او دی ورته وویل لقد اعطیت الليلة خمسا, دا شپه الله ما له 15 خبرې راکړي. ما اعطيهن احد قبلي, زمانه مخکې دا 15 خبرې چاته نه دي ملاو شي, یو پیغمبر ته نه دي ملاو شي. ارسلت الى الناس عامه وكان من قبلي انما يرسل النبي الى قومه, زه ټولو خلکو ته الله را لېږلی یم, پیریانو انسانانو ته الله را لېږلی یم, او زمانه مخکې چې کوم پیغمبرانو هغه به خپل قوم ته لېږلی کېدو. دا یو شو, دا د پیغمبر خاصیت شو, یعنی دا اکرام او عزت خاص د چا دی؟ خاص د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی چې دې ټولو خلکو ته را لېږلی شوی دی. صرف قریش ته نه دی, نه صرف عربو ته دی, لکه مخکې قومونه به هر یو پیغمبر به خپل قوم ته لېږلی کېدو. دویم, ونصرت علی العدو بالرعب, الله زما مرسته کړې ده چې زما د دشمن په زړه کې زما یره اچولي رعبي. ولو کانت بینی وبینه مسیرة شهر ملئ منی رعبا, که زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی که زما او د دشمن په منځ کې یو میاشت فاصله وي, نو دې زمانه په یره کې. او دا دغه تبوک کې شوې ده, تبوک کې دغه شان شوې دي. څو ورځې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیره دی؟ شل ورځې. دشمن نه دی نشي راتلی. دا مکه خاص خبره چې الله پیغمبر له ورکړې. وحلت لی الغنائم, دریمه خبره ده الله زما دپاره غنیمتونه حلال کړي دي. پخانو به څه چل کو؟ سيزل بغنيمتنا. وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا, أو الله زماد بارد أزمك جماد قرز ولدي, أو دا خاور زماد بارد باك قرز ولده. نقول تكمزك أينما أدركتني الصلاة تمسحت وصليت,
وی هر زکی چی پا ما بندی موز رایشی او موز میرا گیر کی چی مومو که موز کو پخانو کی دیسی نوا انما کانو یصلون فی کنائسهم و بیعیهم اگوی با لازم موز با گیر جو کی کو بس کی گیر جو کی عبادت خانه کی با موز کو پا بل زکی یو زکی موز نکی دو او لازم با تحارت پا وبو سر حسیلی دو پا خورو بندی نکی دو نو دی امت لا او دی امت تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا اللہ دا خاص عزت و اکرام ورکڑے چی دی امت تا پار طول از مک جمعات تی او حدیث کرائی سوائی دا مقبرینا او دا او دسماتی دا زینونا نو طول از مک جمعات تی او طول از مک پاکا دا کمزی که خوری بطای مکاو چی او بنی یا طاقت تا او بود استعمال اولو نی نو سو خبریشو سلور پینزما والخامستو هی ما هی پینزما خوی آغا دا چی آغا دا وی ما تدویلی شو چی سو وارد خپل امت تا پارا زکی چی مخکینو پیغمبرانو دا خپل امت تا پارا او خاص سوال کرده نو تم دا دی خپل امت تا پارا سو وارد نو ما اگا پری خودو چیزا بس پارش کن پا خیرت کی اخبال امت تا پارا اگر سوال ما پری خودو دنیا کی مصوو نگوختو اللہ تموی جب از داو پا خیرت کی زبد اخبال امت تا پارا سپارش کو فہی لکم نو دا استاسو دا پارا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی من شہید اللہ الہ الا اللہ او چی چا دا لا الہ الا اللہ گوئی کردی دا موحد دی اگر دا پارا دا سپارش دی سمر مینو پا مونگ بانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی آگا دعا اگر زمان دا پارا پریخ ہو دی جد دولا سپارشو کما او پا خیرت کمم طول غم بو سر دا امتی سنگ چی دا قبر نر پاسی امتی امتی زمان امت و زمان امت او کل چی خلق با پولی سرات بانی تیری گی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با قبل سر تولاری یا ربی سلم سلم یا اللہ سلامتی آدھنا وارم یا اللہ سلامتی آدھنا وارم یا خلقو تا سلامتی آدھنا نصیب کا دوم رغی ملے دو امت سر نو منگ سکڑی دا اگر پیغمبر دا پارا نور سوختانے نگو تکیو گو دکرے تمنگوی جل اگر بطریقے دے عمل کردے دو کنا نور بس قربانی ورکو منگ منگ تا گورا زمان قربانی تا گورا و سید دا خبر پاتی شیده جی پیغمبر پا طریقه عمل نراشا اگه عمل تو گره چی خلکو دا پیغمبر دا حدیثونو سر سی چل کرده تار تار کردی دی حدیثون قینچانی او تا دا مذهب تنگی کردی اگه او تا نیولی دی او دا تقلید دا حدیث نیشتی دا حدیث دا غوی دا پار دا دا پلانی ملک دا پار دا پلانی مذهب دا پار آر سیگر وٹ کردی دی نو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ سا دور محبت کئی پکار داو چی منگا دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرا او دا دا طریقی سرا دا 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 حدیث سرا دا دا سنت سرا خدی رمینہ کڑے وے تبوک کی چکل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انو ایلا علاقی والا ایلا ایلا دا علاقی دیو کلے دا شام پا دیلارا کی رازی مدینی او دا مصر پا منز کی بحر قلزم چلی دا غیب پا دی ساحل باندی او دا شام پا لارا دا کلی رازی دا بحر قلزم پا غالا باندی دا کلی ایلا و تولکی ایلا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تبوک کیو او پا دق دوران کی یو کس را گئی یوحنا ابن رعبہ او دید ایلا والا مشرو اگر آگئی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتا گور سبحان اللہ اللہ داسی رعب یخو دیو دی پیغمبر کنی چی کل تبوک کیو پیغمبر شلو رجی اخوش شد خلق اسی یریدو اگر در روم سر چی اتفاقون کردی و دن سارا و سر آگر طول عرص ختم شو خلقوی رو دل تر ابو زکسان را گئی دیتی نو دا ایلو لراغه او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر سلح وکڑا او دا وطوی چی منگ بتال جیزی درکو هر کال بتال جیزی درکو
او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے یو سپین کچر امور کرے ہو پا حدیعہ کی دا ایلہ والا یو سپین کچر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرے ہو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل طرف ندلے یو سادر ور کرے ہو حدیعہ کی پس ای بخاری کی دا روایشتی دا ابو حمید السعید رضی اللہ او یو کتب لہو بی بحریہم اگوی دا پار پیغمبری و کتابم لکلے ہو یو ختم لکلے ہو او پایی که ایدیسی دیکلو چی امان دی دوی تا در لده طرف نه و در لده پیغمبر در طرف نه من دوی تا امان ورکو دوی کشتی تا بسوک سنوی دوی سورلو تا بسنوی دوی که پوچه دی دوی که پلمده دی سوک به تنگهی نه در الله پا زیمه کی دی و در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زیمه کی دی او که دوی چه توبو لورزی گودر ولورزی نو دوی به تنگ ولی کیگن ده پا کتاب کلی کلو شده قشه نو ایلا ولی خسول حو کرده بده موقع بانتی بیالتی ولی قو جربا او اذروح نو دکی خواهش علاقو کی جربا او اذروح و توی دکی که یهودو سیدو اوی موریدو چیرا مسلمانان را گلی دو دلت خواه که پراتی دیرات یریدو ناوی امرالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی او صلح و صلح پا دیو کرد چی من با جیزیہ درکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی دا پارم خط ولیکو بیکیولی کل بسم اللہ الرحمن الرحیم هذا کتاب من محمد النبی لأهل جرباء و اذرح انہم آمنون بأمان اللہ و امان محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ پا امان سر دوی پا امن کی دی دا پیغمبر دا امان سر دوی پا امن کی دی او دوی با تکس منگ درا کئی جزیہ برا کئی واللہ کفیل علیہم او اللہ زموار دے پا دوی باندی دا گا ٹیم کی کرچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تبوک کیو مالک ابن احمر العوفی را گئے مالک ابن احمر العوفی اسلام قبول کو اسلام قبول کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی وی رسول اللہ یو کتاب مالم ولی که یو خط ولی که چی او رسط خلق لپی دعوت هم ورکا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو سرمن بندی اگلی لکلو کلو سرمن یو ٹوٹا و او پاگی که دا لکلو بسم اللہ الرحمن الرحیم هذا کتاب من محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى ابن احمر دا کتاب دے دا احمر دا زوی دا پارا مالک دا پارا ومن اتبعه من المسلمين ومسلمانان کی چادر تابیداری کرد اوی دا پارا امانا لهم اوی دا پارا امان دا سوک بوتا سنوی ای سوک بوتا سنوی ما اقام الصلاة سو پوری چی موز کی و آتو الزکاة او زکاة ور کی و خالف المشرکین او دا مشرکین و مخالفت کی و ادو الخمس من المغنم او دا غنیمتنا پینزم ای سور کی اوی دا بی سوک سنوی دم پا دغم و قبان دی مالک ابن احمر اسلام قبول کرد سبحان اللہ دغا ٹیم کی یو ناشنا واقعہ پا صحیحینو کم دا واقعش تی امام نسائی مرا وڑی دا یعلا ابن امی رضی اللہ اگوی زد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یعلا وی دا تبوک پا غزا کی او انوی زمان پا اعمالو کی درون عمل ما تدکہ کاری نوی زمان سر یو نوکر تلو خادم اجیر پیسو باندی میں سر خبر کردی ومیزن سر بول نو اگا اجیر دا اگا خادم چو اگا دا بل کس سر وران شو دو کسانو جگڑا شو نو دا یو رولی گیدو دا بل پا دی گوتا باندی چک ولگاو دوانی گوبا سر وران شو نو پا دی لاسی ولی چک ولگاو سم چک واقع چی دی لاس رخ کودو نو دوم را پا زور رخ کودو چی لامخی تیو گا اختی رولی چی ناغا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی را وی رسول اللہ دی دیت راخ دیت دی زماغا خوشتے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی ایدفع یده الیکا فتقدمها کما یقدم الفحل خا دی بلا ستا بخلے کی کی دو تو بیدہ سی چک لگے لگے سن جوخ چک لگے او بیب دیت واری ثم يأتي فيطلب العقل ديت بسيو بيرزي لا عقل لها إيش ديت نشتي إيش غلطي دم ده
ان چې غاخ د لاس رخ کو دوسر غاخ لیږي خدا غوم سم په زور چکی پی لگاولې نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه دیت هغه له ورنکو وی دې لپاره دیت نشته دغه ټیم کې د تبوک د مونږ ټولې خبرې چې کو درې تبوک د سفر په دوران کې هلته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله و عقب بن عامر وی زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د تبوک په غزا کې نو یو پیر ملګرو ته دا خبره کوله چې کله نور راوخیږي او ښه اوچت شي په دې اسمان کې او یو سړی راپاس یو اودس وکړي او په احسن الوضو او ښایسته اودس وکړي ښایسته اودس او بیا دوه رکاته مونځ وکړي دیسې کې دوه رکاتو نه مراد کمې مونځ دی صلاة الضحى صلاة الضحى مراد دو ركعات يقولوا بس غفر له خطايا اللبوت قنون طول بخي فكان كما ولدته أمه دي سبا سباشي لك دا مور دا خيطة نيچنا وات دي سبا سباشي دا إمام أحمد دا حديث راوڑي إمام ابن حبان عمر راوڑي وی دا سڑے با دا گناون ندی سپاشی لکه دا مور دا خیٹ نجراوت نو عقب بی اداوی وی الحمد لله الذي رزقني ان اسمع هذا من رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ شکر دے چی دا دی دا وریدو توفیق مال راکو دا پیغمبرنا گورا وی با پدی خوش آریدو چی کلا با حدیث و آوریدو یعنی با یدوم رخلکو کی اللہ مال طاقت راکو توفیق راکو دا دا خوش آلی خبر چیو سڑی تا پا دومر خلقو که توفیق ملو شیر دین دا وریدو دا دین دا ایز دا کولو دا یو نعمت تا اوچت نعمت تا ناغه پا دی بند خوش آل ناغه وی عمر بن خطاب زمان سر ناسو عقبه وی وی ما تاوی چا تعجبو من هادا تا پا دی تعجب که پا دی خبر چا سڑه دا دورا کاتا منزو کولا و دسو کولا دورا کاتا منزو او دا هر سو بخلیشو فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعجب من هذا قبل أن تأتي پیغمبر دا دینم زیادة عجیبا خبر کرد خطا پاگا ٹیم کی نوی صدرات لولا مکی اکڑا وی موتی جزا ما مور پیار دی بتا قربانش اسا خبرو اس بیان کرد وی دا ہی رسول وی اغا ما تگی چی پیغمبر دا خبر کرد چی من توضع فأحسن الوضو چاچی او دسوکو او خیستا او دسوکو خیستا او دسوکو چی او با بگڑی رواڑی چی دا پیغمبر پا طریقی محمدی او دس او بیا دیر او دس نباد دووی اشهدو ان لا اله الا اللہ وحده لا شریک له واشهدو ان محمد عبده ورسول چی دیوی فتحت له ثمانیت ابواب الجنة يدخل من ایها شا دا جنت اتدر وزیبو تا اللہ کلو کی جب کمی خوخی ورنن وزیبا اندہ فضیلت دا غیر موچت چی سری پا یو ذکر باندی دا ذکر ما تا پتر دیر پختنو تا ندیت ایک جکسر مولیانو زمنگا پا منبر بانی سکڑی کسی او تاویلی ما ویلی دا حقیقت تے کسو کی نمانی ایسی سینزوری بکی او سی زد بکی چلی دی اذکارونا او دی اوچت اوچت و مسائلونا زمان دیر بختانی چلی آگا ندی خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خالد بن الورید رضی اللہ علیہ گلو او کیدر تا او کیدر پسی لے گلو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خالد رضی اللہ عنہ کو او داگر سرے سلور سو شل کسان کرو شاہ سواران خود تکڑ تکڑ کسان سلور سو شل کسان او پا اکیدر ابن عبد الملک پسی ہو لے گل علاقی تا ہو لے گل چاک علاقی تا ہو لے کی گی دومت الجندل وہ سمشتی کم خلق چالتا تبوک تا تیری یالتا خواوشا کی اسی دل اگوی تا پتا تھا تبوک تے نجدی دے او سم دے خار دے او پکی دیر زیادی ونی دی پکی کجور ونی پکی دیری دی او شنا علاقہ دا قلاغانی پکیم دیری دی دومت الجندل وہ سوشتی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خالد ولی گو دومت الجندل تا پا اکیدر پس اکیدر ابن عبد الملک
دا پدغ علاقه باندې مشرو پدغ علاقه باندې سو مشرو او دې پاسل کې د کیند خاندان نو نصرانیو کیند قبیله کې او پدغ زی باندې مشر شیو نو کړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خالد لیگو ورته وی انک ستجده یصید البقر ته چلاړ شي ناغه به خکار کې دی او غوا ته چې کله ورشي ناغه به یو غوا پورین کته خالد درځنه چې کله وته او دی دغوی د قلعه تر نږدې شلو کیدر نه لري نه وته ناسو انتظار کو او دیسې شپه وه چې د دې سپومۍ د رڼا سمه تیزه وه نو د دې یو کیدر سره ښځه وه او دیو نو یو غوا راله او د خپلې ښکرې د ده دغه قلا هغه دروازې پورې راښکودي یا کم قصر چې و کم محل چې و بنګله هغې هغه دروازې پورې راښکودي نو کیدر خپلې ښځې ته ووي چې د دې څه غوا دی ده نه یا خزی و تو عفوان خزی و تو وی دی سو قادی چه تیدلی دا خوی نه لا والله ما نه تیدلی نو خزی و توی دا به سوک پریدی دا سوک پریدی وی نه ای سوکی نه پریدی بس را کوشو او خپل سورلی را روانه کرده او زن سر یو سوک سند خپل کور والا نه چه باوکی درور و محسان نمیو چه سنگ دیر او تو خالی دردن پی عملو کرده نو او قیدر خوی قیدی کو او غرور ده دو وجه لحظه که چاقه مقابله کوله او باقی بگید چی کمو اگه و تختیتو قلات ورننوتو نو خالد رضیان اعلانو کو چی سبوت نوائی و که درته چی سو پورن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواله نی بوله ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواله بوتو اول تا ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سراغه سلح وکڑه او ده سلح پا دیو شوا چی دو زر و خان برا که اتس و غلامان برا که سلور سو زغری او سلور سو نیزی دا برا که پا دی بندی و سر رسول هشیو او بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیو ایو قچرم دم حدی که او قچر ورکڑو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بغلا ایو چوغی ولی ورکڑی وچی اگر در ریخمون جوڑا شیو دیدی نری ریخمون جوڑا وا دیر مزیدار چوگا او دن بگی در سروز رو کاروم شیو نو دیر قیمتی چوگا و دیر قیمتی دیدی او کیدر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تحدیه کردی و نو خلکو چی کل آگا داگا ولی داگا چوگا و داگا پوسوال و غری خم و پایی که در سروز رو کار شیو نو دیر تعجوب اگوی شورو کو چی دا سنگا دا سمر پسته دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی اتعجبون من لینی ها دیہی تاسو کسو دیدی پوسوالی پا تعجب کیا چھوئی لیے لمنادیل سعد بن معاذ فی الجنت خیر من حوالیا دا سعد بن معاذ سر جنت کی کمی کپڑی دیگا دینم نرمی تھی سعد بن معاذ رضی اللہ تذکرہ شئے ہوگا چکر داگا دا مرک سرہ دا اللہ عرش خوزید لیو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا سوئی چی لگا دا دیر نرم دی دا چوگا دیر نرم دا دا سعد سر چی با جنت کی کمی کپڑی دی نا اگر دینم زیادی نرمی دی او دینم از داری دی دا کٹیم کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا روم مشر حرکل تی او ختم لے گلو نو دا سویم خط شو حرکل تا دا دویم شو یو مخیم لگلو یو مخی لگلو دا حدیبیه نبات در خطونی لگلو یو خطی دتا لگلو دا بل خطه دحیت الکلبی رضی اللہ عن دا قبل اسی دا خط لگلو او پا ایکو تدری خبری کڑیوی چی یا با اسلام ترانا نوزی یا با ٹکس ورکے او یا با جنگ کو امام احمد دا روایت روڑے سعید بن ابی راشد وی چیز دا تنوخی سلام علاو شوما لقیتو التنوخی التنوخی دا اقا کستی چی دا هرقل خطی راولو پیغمبر لها خود دا اروس دا مسلمان شوی دا تنوخی گوره دا تنوخی اروس دا مسلمان شوی پارتیم که کافر ہو دا
د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد مسلمان شوی نو د تابعی دی د تنوخی وی ما دی تنوخی نه تپوسو کی چې هغه قصه را ته بیان کړه چې کله پیغمبر خط ولیږو هغه را ولیږو د څه قصه وه هغه یو بیان به یې کوم دته پیغمبر صلی الله علیه وسلم تبوک ته راغلی و نو وی دحیه الکلبی په هرقل پسې ولیږو او خط ورسره و د پیغمبر وی څنګه چې دا خط هرقل ته ورسېدو نو هغه چې کوم د روم د پیران دي او مولیان دي او دا ټول یې را جمع کړو او کوم چې په جنګ کې مهارت لري دا ټول یې را جمع کړو روایت کې راځي دعا قسیسی الروم و بطارقتها او به دروازې بندې کړي ټولې دا ټولې کینولو نو دی هرقل دا ویلي ټولو ته وی تاسو خینی چې دا سړی کوم ځای ته راورسېدو او ما ته درې خبرې رالیږلي دي هغه درې خبرې دا چې او تاسو ته ښه پته ده دا کتابونه تاسو وایې علم د سرشتي دا سړی به د دې ځم بچا کېږي په کوم ځای باندې چې زه ولاړ یم نو ولې یې د دین تابعداري نه کوو راځئ چې د دین تابعداري وکړو او یا به داسې کار وکړو چې د خپلې ځمکې نه به مال دله ورکوو وی هغوی اکدم داسې حمله کړه سمه راپاسې ټول را ګرم شو وی تدعونا الى ان ندع النصرانیه ته څه وایې چې موږ نصرانیت پرېږدو دا دې مطلب دی او یا ستا دا مطلب دی چې موږ به اوس غلامي کوو د یو بانډچي چې د حجاز نه راغلی دی اوس به موږ د هغه غلامي کوو نو هغه بیا غلی کړو ټولې غلی کړو ما خو دا خبره دې د پاره وکړه چې ستاسو مضبوطوالی مې کتو چې تاسو څه حالات کې بیا وی یو کس زما خوا ته راولئ چې په عربۍ ژبه باندې ښه پوهېږي او زه مې یو خط لیږم په دې پیغمبر پسې نو همدقې کس یې راوستو څه نوم یې دی تنوخی دقه تنوخی راوویستو وی دا کتاب والا ویس خو وی درې خبرې به ماله د درې خبرو جواب به ماله راوړي یو دا چې وګوره چې دی دغه مخکینی خط څه تذکیره کوي که نه مخکې چې ما ته رالیږلی و دویم دا به وګورې کله چې دی زما کتاب ولولي زما دا خط نو د شپې څه تذکیره خو نه کوي دریم املا ته به ول وګورې څه نښې خو پکې نشتي که نه نو دا تنوخي ووي زه روان شوم او د دغه خط مې راواغستو د هرقل هغه او تبوک ته راورسېدم چې رالم فاذا هو جالس بین ظهراني اصحابه محتبیا على الماء چې رالم نو هغه ناسو محتبیا دا زنګونان یې ودرولي و دا لاسونه دې تو کړي او د اوبو په غاړه ناسو ای ما ورته وایي چې اين صاحبکم کم دې ستاسو هغه ملګری وي هغه وایي چې ها هو ذا دا دی وی رالم د هغه مخې ته کېناست او یا خط مې ولې ورکو وی هغې د خپل غېږې کېښو دا خط وی ما ته وایي چې مم مننته ته د کوم ځي وی ما ورته وایي چې د تنوخ یو کس یم وی راته وایي چې اسلام نه قبلې ستا د پلار ملت ابراهیم علیه السلام دغه ملت و دغه دین وی ما ورته وایي چې زه خو د خپل قوم استازی یم او د قوم په دین باندې یم او د هغې نه زه نشم واپس کېدی تر څو چې زه د هغوی خواله نه یم تللی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ټیم کې وخندل او دی وایي چې انک لا تهدی من احببت ولکن الله یهدی من یشا ای پیغمبره دا خو نه دی چې ته چا سره محبت کوې هدایت به وتوکې هدایت ته چا په لاس کې دی د الله په لاس کې وی دا خبره پیغمبر وکړه وی خندل وی بیا ما ته وایي چې یا اخا تنوخ ای تنوخ والا ما ګوره کسرا ته یو خط لیږلی و خو هغه شلولی و کسرا د فارس چې کوم مشر دی موږ یې تذکره کړې وه مخکې هغه ته وایي ما یو خط لیږلی و هغه خط یې شلولی و والله ممزقه وممزق ملکه الله به دې م شلی او د ده د بچۍ به م شلی دا هر څه به ورغت وایي نجاشي ته مې خط لیږلی و
هغه مغه کتاب شلولې نجاشی د دویم بل نجاشی دی هغه نه هغه اصحابه کوم چې ایمان راوړی د په حبشې باندې مشر د تذکیره مخکې تېره شوې ده او الله به هغه هم ختموي بچۍ به هم ختموي او ستاسو دې ملګري ته ما یو کتاب لېږلی و وي کله چې دې کتاب تذکیره وکړی ما زما ذهن کرلو چې هرقل خو ماته ویلو چې دا به ماته ووي چې زما د هغه خط خو څه نه وایي نو بس ما سره یو غشی پروت و هغه مې راواغست او د توري چې کومه سرمن ده په هغې کې مې دنه دقه خبره ولیکله وي بیا یې هغه خط ګس طرف ته یو کس ناست و هغه لی ورکو چې ته ده ووایه وي ما چې د څوک ته دا خط چې لولي وي چې معاویه رضی الله نو هغې کې د هرقل دا لیکلي وو وي تاسو وایي چې موږ د جنت طرف ته دعوت ورکو هغه جنت چې پلنوالی دومره دی لکه څومره چې لزمکه اسمانونه دي دا خبره چا لیکلې وه هرقل فأين النار نو جهنم کوم ځای کې دی اعتراض چې تاسو دا وایي چې جنت دومره پلن دی لکه زمکه اسمانونه نو جهنم چېرته لاړ وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سبحان الله تعجب وکړو أين الليل إذا جاء النهار ورځ چې راشي نو شپه چېرته ځي ما زما ذهن کې راغلی هغه ماته ویلي چې د شپې څه وهوئ نه نو بیا هم پخ سرمن کې ولیکل چې او د شپې تذکیره یې وکړه وي بیا چې کله د دې خط لوستو نه فارغه شو نو یې ماته دا وایي چې ان لک حقا ستا ګورې په موږ باندې حق دی و انک رسول ان لک حقا ستا په موږ باندې حق دی و انک رسول او ته خو استازی فلو وجدت عندنا جائزة جوزناك بها من سر سب هديه ويد من المستيا سويستا من المستيا بهم كره إن سفر مرملون من زال لبا سفر كيو توخر سر لگه ده ده گرد پیغمبر اخلاق جي ده ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم اخلاق دي جي كم لگه دي نصارا و يهود و يا نور جي كم غير مسلم دي پیغمبر پور استهزاء كي و توي كي اگوی پیجندلی نه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نه چه دا سیرت کتلی نه دا اخلاق کتلی و یو کس پا دا کتیم که آوازو کو چه انا او جویزو زبو الهدیه ورکم خبل طرف نزا یا اگر بیا مالا کپڑا را کرد او دیر قیمتی کپڑا دا اردن نرا گلی وا صفوریه بیا مالا راولا چه والا بیا مالا چه دا سوک دی کپڑا جو گی دا ویدنم دی عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ بیا وی زری سروان شوم دی انصاری سره پیغمبر صلی الله علیه و سلم جی دی سوک به بوزی انصاری وی زبه زن سره بوزم وی پیغمبر ما تواز کی تعالی یا خاتنو خراش تنو خواله وی وی زرا لم بزاغ سره کیناستم یا داغه په دې مجلس کې ولاړم داغه مخې ته د خپل صدرې کولو کو د بلای ما تو خو نو په منځ کې مهرو او وی دی سی راوته او دلی دو ولو پا دی منز که وی دی سی راوته او لکه حجامه چی کلکه حجامه اخکر چی لگه وینه چی وباسی او غلوخه پی کی دی نو آغازه سی جی رو پرسی دقشان نخه مال تولی دوی نو دا قد دری خبری شوی کمی خبری چی کمی خبری چی حیره قلو تکڑی وی دی سی بو که وی مازر زدان سر دا خبرم ولی کلا په دغه دوران کې تبوک کې چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویو عظیم الشان صحابي عبدالله ذو البجادین المزینی رضی الله عنه وفات شو دغه وفات ډیره ناشنا قصه ده عبدالله بن مسعود وی وزه د شپې راپاسېدلی وم د شپې تجود مې کول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د تبوک په غذا کې وی نو یو د عسكر زموږ کوم د لخر د عسكر دی په ګوټ کې وور لګیدل خو ډیر خلک ګون ډیر سره کسان دي کنه یو طرف ته وور لګیدل وی زه ورلم چې د سیچل وی چې ورلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولاړ ابو بکر هم دی عمر هم دی او ذل بجادین رضی الله عنه پروت ته صاحب کې نشته هغه په هغه دوران کې وفات شوی وی چې زه کله ورلم نو هغوی لیږی دي کندی ولکه نسته قبر ولکه نسته
ورسول الله صلى الله عليه وسلم في حفرته او پیغمبر صلى الله عليه وسلم پخپل کوشه قبرت او ابو بكر او عمر ته وی چی ادنیا الیا خاکما ضرور ما تر دی خوکه عبد الله ذو البجادين وی کله چی سره واغستو دی دوانو پیغمبر صلی الله علیه و آله وی پیغمبر صلی الله علیه و آله یخودو په دی قبر کې ودوی اللهم انی قد امسیت راضیا عنه فرض عنه یا لذتی رزیمه تتیم رزیشا کله چی پیغمبر صلی الله علیه و آله په دی قبر کې یخودو دی یا لذتی رزیم تتیم رزیش عبد الله بن مسعود وی فقلت یا لیتنی کنت صاحب الحفره وی مارمانو کو چرمان د کند ول زوی چی پیغمبر زمان بارے کی دا خبر کرے ذل بجادین دے پا دغم موقع بندی وفات شد دتا ذل بجادین ولی ویدہ دیم یو وجہ دا دے چی کل اسلام قبلون قوم سر وران شو نقوم تی ہر سوا غستو کور زمکا مال ہر سیتو غستو اس دکی طریقہ چی پا حق بانی سر سنگ عمل کی ہر سیتو غستو نو دی پا یو بیجاد که پریخو بس بیجاد دا سادر تاوی یو سادر وزرو بس یو سادر نور سپا دل پاسنو نو دی دا غوی نو تختیدو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی راگا چی کل مدینی ترا نجدی شو نو آگا سادری دو ٹکڑی کو دا آگا یو نی لنگ جوڑ کو او دا بلی پزن بنی را تاو کو نو چی کل دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتر آگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم من انت سوکی وی انا عبد العزة جاهلت كيدنو عبد العزة وإذا عبد العزة پیغمبر صلى الله عليه وسلم أنت عبد الله دننت عبد الله ذو البجادين بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دلتني جديد دي رشا ما سرا ودي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بميل منوك وخاص ميل مودي الجمعات كي بفروتو جمعات كي بدين تاريبان براتو كن يو بك عبد الله بروتو ذو البجادين رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا قرآن خوالو او دیر قرآنی دا پیغمبر نیز دکڑو او دا شپی بے جماعت کیو بے ولادو موز بے کو دیر پا تیز آواز بلی گیاو او آواز دا گا اسم تیزو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ او پیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیر رسول اللہ وی کہ الا تسمعو الى صوتی هاد العرابی دے باندے چی دے آواز دو گورا خلق تنگی دومر تیز آوازی دے ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کوٹو تا مو آواز راتو قد منع الناس القراء دا خلقی دا قرتنا منع کری تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعو یا عمر عمر پریدا فإنه خرج مهاجرا الى الله ورسوله دخو اللہ و دا اللہ پیغمبر طرف تا حجرت کرے دخو زمان طرف تا یوازی را گلے قوم شلل یار سیتی اگستی پریشی تلاوت کئی قد دیچی کلوتو تبوک تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر نوی یا رسول اللہ راگے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی وید اللہ پیغمبر ادعو اللہ لی بالشہادہ سوالو کہ اللہ تے چی ز شہید شما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے خا زتوی دی ونیو پوست کے روڑا یا پٹ اپٹی ودر روڑا اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ددو پدی مٹ باندی وترو اوی اللہم انی احرم دمہ علی الکفار یا اللہ زردوین حرامون پا کافرانو بانتی دا سوال دا سکڑا شہادت اخوین والا حرامو نا عبداللہ وطوی یا رسول اللہ لیسا هذا اردتو یا اللہ پیغمبر دا نیم دا نیم زب شہادت وارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوی انکا ان خرجت غازیا فی سبیل اللہ عبداللہ تجکر دا اللہ پر لارکیوزی او تب دبانی رالا مل بشی کن دا تشہید شو یا دا سورلین رو لیگی سٹتی مات شی مل شی دا گئی دل ایسا ہم شہید شوی لا تبالی بی ایتی ہی کان شہادت کو پڑیر طریقو سرات لیش مسال علوان شو حالانکہ دخو ویچ یا رسولت شہادت تو آزمان پارا ہوار نو کلی چی تبوک تورلو اول تیو سو رزی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وشلو رزی نو پاک کو رزی پا دوران کی پا دبانی تبا را گلیو سمس سخت تبا پی را گلیو وقت تبا کی تاگا تبی پا دوران کی عبداللہ ذو البجادین رضی اللہ عنہ وفات شیئے
امام احمد بن حنبل رحمه الله امام احمد بن حنبل رحمه الله حديث روي او سندي حسن دي عقبه بن عامر رضي الله عنه وبيغمبر صلى الله عليه وسلم يبرد البجادين باركي وجه انه اواه تير نرم زلواله دي وي تير نرم زلواله دي الله تو واپس کی دن کرے وجه ودا ودا عبد الله ذو البجادين بدا قران دير زيات وي او دعاگانی با دیر زیادی وقتی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا ٹیم کی دا خبر دا ببارکی کردی و وی انہو اواہ دا دیر نرم زلوالی دی وی نو دے وغٹا واقعہ دا دوران کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا ملگرو کی یو مشہور صحابی عبداللہ ذو البجادین رضی اللہ عنہ دیم دکا شلو رزو پا دی دوران کی وفات شئے واللہ دو سرزو ملاقات پا جنت کی ہوگی پا دی باندی با اکتفا ہوگو او دینا بعد بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واپس مدینی تروان شئے پس طریقے باندی مدینی تو واپس تلے دے او پا مدینی کی بیاسی چل شئے دا آغا کسانو سر کمچی شاہ تپاتی شئے خصوصا دا بوی خبر بکی گی کمچی شاہ تپاتی شئے دی او سرسی شیو او پس طریقه بندی در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم استقبال شیو در این تذکیره با انشاءاللہ پر روان درس کی کو اللہ دی منگ طول در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر نقش قدم روان کی او سنگ چی اللہ منگ پا دی مبارک جمعات کی روزے کریو او سوک چی در بیان اوری او سوکی چی اینی اللہ دی منگ طول در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پر جنت کی روزے کی هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.